چا قد د چینار په شان ته دنګ وي د چا رنگ د انار په شان خوږي ترور چې ترور وي د مور مینه په ماتيږي تر چې تر وینه د پلار په شان خوږي ځکه دغه درې شیرونه تا ته ډالۍ نوې شیرونه دي چې دانن چې جولای د روپو ډکه ګرځولې دې خلکو به زمونږ سره ټوپکې ګرځولې دانن چې جولای د روپو ډکه ګرځولې دې خلکو به زمونږ سره ټوپکې ګرځولې ملګری ملګری نه وخت تیری کوي دا خلک یارانو په نستونو کې لټکې ګرځولې ملګری ملګری نه وخت تیری کوي دا خلک یارانو په نستونو کې لټکې ګرځولې هغه جنۍ واده شو د 15 بچو مور شو تر اوسه چې بغیږه کې نه ځکه ګرځولې تګ مې یو ګام ور سره هم نه کیږي بس نور ناکام ور سره هم نه کیږي د وخت یارانو د اسې پرې خودم چې سلام کلام ور سره هم نه کیږي د زړه د سړي کو شور مې کله ورانه ټکه آرام ور سره هم نه کیږي جبې جبې نه دی دا واده مګنا د خلکو لاس په قران یې خو له قران تیر شوی ته د الهي بچو ته چل د لامبو مور خایا ستا استادان غره زمونږ شاګردان تیر شوی زمونږ خو یو دوه ورځې پښتو وی رقیب جانا زمونږ تعلقات ډېر مودیل نه ورانېږي زما خو په یو چا پسې زړه 200 ټوټې ده دا چاوي چې په یو ویندو بټ خېل نه ورانېږي زما خو په یو چا پسې زړه 200 ټوټې ده دا چاوي چې په یو ویندو بټ خېل نه ورانېږي متل دی چې خار وران شي نو لا خپلې ودان شي کابل به بیا ودان شي نه دا دې نه ورانېږي خو چې نه راتلې په انتظار کې به نه پرې خودم داسې په غوسه نیمه لار کې به نه پرې خودم مال د دې دوجبو خلکو جبه چرته راځي ودانا مال د دې دوجبو خلکو جبه چرته راځي د غر سړی یم په خار کې به نه پرې خودم زه ملغلره یم په سرو زرو خوند کومه په پیتلي رنګ شوي تار کې به نه پرې خودم اوس چې ترې پڼ نه تړم څه وکړم ته ووایه د مستو حورو په بازار کې به نه پرې خودم د غیرتي سړي په لاس به دې وجلی ومه د بې غیرتو په قطار کې به نه پرې خودم دغه زوړ نظم درته بل وایم چې خوشه سړک خاموشه شپه اوږد سفر زه او هغه نه موسیقي نه نشه واورین موسم توده ټپه پردی موټر پارسل کاوه وار په وار ګوټ پیاله یوه اوف اوف توبه ای ای کنا دومره رنګینه او حادثه خوب مې لیده ډېر عجیبه چا کړم راویښ په دې ټپه پیغلو د غره نه ګېډي راوړه او زلمي په سره غرمه له خوبه پاڅوي هغه راته وایم ودان ته دغه شعرونه ډالۍ وي دغه نظم چې جمعات کې په منبر ناس مولا خپله قصه وکړه بهر د پیزارزۍ سره چا خپله قصه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله قصه وکړه زه غلی پاتې نه شم جمعه خپله قصه وکړه نو لږ واوره مولا پکې د مستو حورو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کونډو مجبورو ذکر وکړو جمعه پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو نو خبرې د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په مولا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دې لیوني ونه کړې په چا پسې کنځلې نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم دلته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کیږي زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کیږي پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کیږي په دې زخمي وجود هره بلا تجربه کیږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچیږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیاریږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږیږي که څوک پې خفه کیږي او که څوک پې خوشحالیږي زه مړه
زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی بس نورې سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په خال باندې په کار دی خوار پکې خان خان پکې خوار دی او چې زمرودي پیداوار دی زه په هغې وطن کې لوږې تېروم څو ټپایي ته په ترنم کې کومه بیا بس کومه ها بیا به ګوهر صاحب واورو او شپه پخه شوه واده کړي کور ته لاړه او د لونډو خو بس کور دی په حجره کې نو موږ به درنه ځو یو څو ټپایي ته کومه چې رنګ دې وخلې وارخطا یې او چې د زړه غلې نو بادشاه یې یا چې په نصیب کې به د چا یې او ته د سوات نه یې دروغ وایې نه دې رنګ سپین دی نه دې سترګې غټې دي نه سترګې غټې او دې څه زمانه ښکلی نه دی خو د هر لمر وخلی نه دی زړه انتظار چولی نه دی او ما ماشومتوب لیدلی نه دی زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودمه چرته پرېښودمه خمار خمار دې مازدیګر که چې تور پړونی دې په سر که ماله دې زړه پر هر که او په ما دې ټول کلی خبر که په تا دې یو دادا خبر ده زړه دې چوینه او زړه دې چوینه یا د سوال جواب واخله جانانا دا ګلاب واخله جانانا قلم کتاب واخله جانانا او ځان له رباب واخله جانانا د ټوپک مینه به دې ورک د ملکه کړینه ورک د ملکه کړینه نو سور شال به یې په ځان پسې راښکه او چې پیر بابا لت لک دیوان بابا لاړه چې پیر بابا لت لک دیوان بابا لاړه